سلامونه ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې روغ بیاست. دا هم د بیولوژي مضمون دوهم لیکچر ده. په دې لیکچر کې به تاسو له ویروس څخه تر فنجیانو پورې لکه د دې موضوعاتو بیا تکرار شوی ده، او په تکراري ډول باندې دغه ویروس پکې یو اضافي موضوع ده، او تر فنجیانو پورې مثلا باکتریا ده او پروتستا د دې په تکرار ډول راوستي دي او په تفصیلي ډول لږ ذکر کړي دي. هو، لومړی راځو ویروس تعریفو چې ویروس څه شی ده. ویروس خپله د وینوم کلمې نه اخیستل شوی. ویروس له وینوم کلمې اخیستل شوی چې معنا یې څه شی ده. معنا یې زهري ماده. زهري ماده دا خپله کله چې د یو حجرې څخه بهر وي دا غیر فعال وي. غیر فعال له حجرې بیرون. او چې کله بیا حجرې ته داخل شي هلته فعالېږي، لکه څنګه چې یو ژوندی موجود تکثر کوي همدغسې دوی هم تکثر کوي د بکتریاو په څیر. او همدارنګه د ویروس چې ده په خپله دوه برخونه جوړ شوی ده، چې لومړنۍ برخه د کپسیټ په نامه یادیږي. کپسیټ، ښه، کپسیټ برخه، د کپسیټ برخه د پروټین څخه جوړه شوې. او بله برخه چې ده، چې کپسیټ یې پوښلی ده، دوهمه برخه یا ډي ان ای ده او یا آر ان ای ده. دا چې ډي ان ای او آر ان ای څه شی دي، دا تاسو په راتلونکي خصوصا په لسم صنف کې تاسو لولئ. اوس راځو د ویروس ډولونو ته، شکلونو ته. ویروس څو شکلونه لري. ځینې کروي دي، کروي د چونګښې، د لاروا په شکل باندې دي، او همدارنګه د میلی په شکل، میلی په شکل باندې لیدل کېږي. او دا چې دي د بکتریاو نه ډېر کوچني دي، نو ځکه الکترونی مایکروسکوپ په واسطه دا لیدل کېږي. اوس راځو بکتریاو ته. بکتریا لکه څرنګه چې موږ مخکې پوه شولو چې بکتریا یو حجروي دي، یو حجروي دي او بل هم دا وویلې چې پروکاریوت دی. همدارنګه مونږه آر بکتریا او یو بکتریا چې په تیرو لوستونو کې مو لوستله، نو د هغې ته اړتیا نشته چې بیا زه تکرار وکړم چې هغه کوم دي. اوس راځو د بکتریا شکلونو ته، چې لومړنۍ برخه، لومړنۍ شکل چې ده میلی ته ورته یا میلی شکل ده. بلې ده کروي، بل د فنر په شکل، فنر شکله، او بلې چې ده د کامې په شکل باندې دي، د کامې په شکل، چې هر یو ځان ځان ته نوم لري. مثلا د میلی ته چې ورته دي، دا د بیسیلول، بیسیلولس په نوم باندې داسې یو نوم ورکړل شوی ده. کوروي چې دي، دا د کوکس، کوکس، کوکس نوم ده. او فنر شکله چې دي، دا سپریلا، سپریلا د دې نوم ده. او د کامې چې دي، دا ویبرو، ویبریو کالرا.
دا چې د کالرا مرض سبب ګرځي نو دا و د بکتریاو شکلونه. اوس راځو چې بکتریا څنګه تکثر کوي. لکه څرنګه چې موږ امیتوسیس یا دغه تکثر موږ لوستلی او چې حجرې چې کله غټې شي دوی سره په منځ کې یو ژوروالی منځته راځي او بیا دا ژوروالی ډیریږي او حجرې سره جدا کیږي، نو بکتریاوې هم همدغسې تکثر کوي چې غیر زوجي تکثر ده. دوی په 20 دقیقو کې تکثر کوي، یعنی چې یو بکتریا چې کله نوی تکثر وکړي د هغې نه کوم اولاد راشي هغه اولاد بیا په 20 دقیقو کې تکثر کوي. اوس راځو د بکتریاو ډولونه لولو. بکتریا عموما په دوه ډوله دي، ګټورې او غیر ګټورې یا کومې چې مرض موږ ته راکوي. نو زه به دا ګټورې او کومې چې ګټورې نه دي هغه همداسې په خوله تشریح کړم ځکه چې اسانه دي. ګټورې هغه بکتریاوې دي چې کوم موږ ته فایده لري. مثلا یو مړه دا هغه جسد چې کله لبای نه ځي دا د څه شي په واسطه؟ د بکتریاو په واسطه ځي، لبای نه ځي. همدارنګه د ونو په ریښو کې ځینې بکتریاوې دي چې دوی نایتریت په نایتروجن په نایتریت باندې تبدیلوي. او بل هغه کومې چې ګټورې نه دي هغه زموږ بدن ته مختلف امراض جوړوي منځ سره ولي. مثلا ځینې امراض چې د بکتریاو په واسطه منځ سره ځي نو هغه بکتریاوې زموږ دپاره ضررناکه او غیر ګټوره بکتریاوې دي. نو اوس راځو بل درس ته، اوس راځو پروتستا ته. پروتستا لکه څرنګه چې موږ مخکې ولوستل چې دا پروتستان ته د دې پاړه مکمل معلومات واخیستل، خو هغه ځینې چې څو ټولګي لري هغه مو وانخیستل. پروتستان موږ وویلې چې یو یا څو حجروي دي او همدارنګه د بکتریاو خلاف یوکاریوت دي، یعنی مشخصه هسته لري. دوی ځینې چې دي چې د نبات په شکل چې کوم دي هغه پروتستا د الجی په نامه یادیږي، او چې نبات حیوانات دي نو هغه د پروتوزوا په نامه یادیږي. اوس راځو پروتستا څلور مهم ټولګي لري. لومړی سارکودین ده چې ده موږ دې کې یو مثال ورکړی امیب ده، یعنی دا یو مهم مثال ده. دا د څه شي په واسطه حرکت کوي؟ د درواغجنو پښو په واسطه. دغه درواغجنې پښې څه شی دي؟ ستاسو په کتاب کې ذکر کړی چې د سایتوپلازم راوتلي جوړښتونه دي. د سایتوپلازم راوتلي جوړښتونه جوړښتونه یا درواغجنې پښې چې موږ دلته وویلې دې په واسطه حرکت کوي. دا د کوم مرض سبب ګرځي؟ دا د وینې لرونکي نسخوګۍ، یعنی کله چې زموږ خېټه خوږیږي نو ځینې دغه امیب چې ده دا په خپله د داسې مرض سبب ګرځي چې زموږ به خېټه خوږیږي. او همدارنګه د کله چې موږ نسناستی کوو نو هغه به زموږ بدن نه وینې خارجیږي. نو دا په امیب په کولمو کې شتون لري. نو ځکه دغه جوړښتونه یا د سایتوپلازم راوتلي جوړښتونه چې د دغو درواژنو پښو په واسطه باندې دوی حرکت کوي. بل راځو فلاجیلاتا. دغه چې کوم ده دا د څه شي در دا د فلاجیل لرونکی ده. فلاجیل لرونکی ده، ښه. دا د دوه نمایندګان لري چې لومړی چې ده یوګلینا ده چې په ولاړو اوبو کې ژوند کوي. یوګلینا دا په اوبو کې ژوند کوي، او بل یې جاردیا په نوم باندې بل نماینده ده. دا د انسان په بدن کې دا ژوند کوي. بل سیلیاتا دا چې ده دا ټولګه په دې ټولګي کې چې دي غړي چې دي باڼه لري، یعنی د بڼو څخه جوړ شوي دي. دې یو نماینده پیرامیشیم په نوم باندې یادیږي. میشیم په نوم باندې یادیږي چې په ولاړو اوبو کې ژوند کوي. دوی
په ولاړو اوبو کې ژوند کوي. بل رازو د سپوروزوا دا چې دا اخرنه ټولګه ده دا حرکي غړي نه لري چې حرکت پرې وکړي، حرکي غړي نه لري چې دا دا ټولګه بیا ده د یو مهم مرض چې د بدن انسان کې تولیدیږي د ملاریا سبب کېدای شي، چې د پروتستا په واسطه یو مرض چې ملاریا ده د سپوروزوا د ټولګي په واسطه باندې تولیدیږي. نو دا و د پروتستا څلور مهم ټولګي. ګرانو زده کوونکو، اوس راځو الجی ته. الجی چې دي مونږ سره چې مخکې یادونه وکړله دا خپله هغه خپل خواړه په خپله تیاروي ځان ته او په اوبو کې ژوند کوي. بل دا چې دي یو حجروي یا څو حجروي دي، یو حجروي یا سو حجروی دی. او بل دا په دریو رنگونو باندې پیدا کیږي چې لومړی نسواری ده، شین او سور. په دې رنگونو پیدا کیږي. نو دا و الجی. اوس راځو فنجی ته چې فنجی څه شی ده. نو زه به تخته پاکم چون فنجی چې دا لږ غټه تشریح غواړي. ښه ګرانو زده کوونکو، فنجی ته راځو. فنجی په خپله یو یا څو حجروي دي خو کلوروفیل نه لري، د نباتاتو په ډول باندې وده کوي. نو راځو مستقیما د فنجي ډولونو ته چې خمیر مایا ده د نباتاتو پرازیت فنجي دي او همدارنګه مرخیړي دي. راځو خمیر مایا یو یا څو حجروي ده چې دوی بیضوي دایروي او همداسې نور شکلونه لري. دا خمیر مایا چې کوم فنجي دي دوی یو یا څو حجروي دي. د نباتاتو پرازیت هغه فنجي دي چې د نباتاتو د پاسه وده کوي. نباتاتو د پاسه یا په ډډ باندې چې کوم نباتاتو د پاسه کوم فنجي چې د نباتاتو د پاسه یا په هغه ډډونو باندې یا ډنډر باندې چې وده کوي هغې ته د نباتاتو پرازیت فنجي وایي. خابل رازو مرخیړي. مرخیړي په کومو ځایونو کې وده کوي؟ دا چې دا په خراب شوو لرګیو همدارنګه نمجنو او تودو زیونو کې ژوند کوي. خدا هم مرخیړي شو. اوس راځو چې فنجي څنګه تغذیه کوي. په خپله فنجي چې ده په خپله ځان ته خواړه نشي تیارولی ځکه چې کلوروفیل نه لري، د نورو موجوداتو څخه تغذیه کوي. د خمیر مایع پرته دغه د نباتاتو پرازیت او مرخیړي چې دي دا د هایفا په نوم باندې یادیږي. هایفا په نوم ځینې تارونه دي چې د هغې نه جوړ شوي دي. تاسو په شکل کې لیدلی شئ چې تار ډول باندې ده. نو دا و د فنجي عالم چې مونږ په تفصیلي ډول باندې په تیر فصل کې لوستی و خو نه په تفصیلي ډول باندې، خو دلته دغه د فنجي درې ډولونه او دا په تفصیلي ډول سره ولوستل. اوس راځو ډبرګولی یا ګلڅنګ څه شی ده هغه تشریح کړو. ښه ګرانو زده کوونکو، راځو د دې لیکچر اخرنۍ برخې ته. ډبرګولی یا ګلڅنګ دا څه شی ده؟ کله چې الجی او فنجي سره یو ځای ژوند وکړي، یعنی یو ځای شي سره، نو ډبرګولی منځته راولي. د دې چې دي الجی برخه چې ده غذایي مواد تیاروي. الجی غذایي مواد تیاروي. تیاروي
او همدارنګه فنجي چې دي فنجي په پښتو کې به ولیکم فنجي دا منرالونه او اوبه تیاروي دا ډبرګوله یا ګلسنګ د په محیط کې چې یعنی په محیط کې کوم تغیرات چې راځي یا چاپیریال ککړ شي نو د هغې په مقابل کې ډېر حساس ده. کله چې چاپیریال ککړ شي نو الجی له بینه ځي، چې الجی له بینه لاړو نو فنجي له بینه ځي. نو دا وه ډبرګولی او یا ګلسنګ او د دې لیکچر آخري برخه. که چیرې تاسو کوم سوال لرئ په کومنټ کې راکړئ او د ویډیو لایک مه هېروئ.